السلام علیکم میڈیا ریپورٹ کئ چې ایران په اسرائیل باندې د میزایل حمله وکړه او اسرائیل کې ایمرجنسی نافذ شوه اسرائیل تاسو ته پته درکې چې په ختاکې یو بدماش ملک دی او هغه د دین مخکې په فلسطین حمله کړی او ای و بیا په لبنان وکړ بیا په یمن وکړ او اوس یې په شام هم حمله کړی او د دې سره سره چې کوم د فلسطینیانو په حق کې تنظیمون دي کو هغه حماس دی دا هغه اسماعیل حیاني په ایران کې شهید کړیو او بل ځي په لبنان کې د حزب الله چې مشر د حسن نصر الله شهید غړو نو حالات د سي طرف ته روانو چې د ایران مجبوري شو زکه چې د عوامو ډیر پریشر وو پی اسلامي ملکونو حکمرانان خو ډیر بیخوند دي ستاون اسلامي ملکونو دي او ټول ډیر خاموش دي یو ایران ول جواب ورکړو نور چا کې همت نشته بل طرف ته زمونږ خپل ملک پاکستان کې وګوره ابلورز سین سابقه سینیټر چې د مشتاق هغه د فلسطیني نو په حق او د اسرایل خلاف په اسلام اباد کې مظاهره کوله او هغه پولیس په जबरدستي روکاو کړه او هغه او هغه داغه کورواله গ্রেফতার کړه نو غیرت ډیر خشه ده چې په کم کومو کې مسلمان رو هرڅه کې چې هغه باندې بل مسلمان دړمند او د اسرایل او د امریکای بدمعشی روانه ده خص داړه د دا دا انساني حقوق خلاف ورزي کوي نه یو قانون مني نه یو عاین مني نه د يو انو قرارداد مني خو زوره وردي او مسلمانان دواره به دي به خوند دي يهوديان په اسرائيل کې صرف 70 لک دي خو د خپل دفاع د پاره او د خپل حق د پاره ولاړ دي د فرق دي د به خوند مسلمانانو او د يهوديانو الله دې په ټولو مسلمانانو رحم وکړي او الله دې ټولو کې غیرت راوړي سوچ پیو کې پر سوچ کې سر ګونانشتہ